زما خپل علما کرامو هم ګیلا دی چې په مشرق کې کم ګناهونه کېږي په دې باندې تاسو اواز ولې نه اوچتوئ؟ آیا تاسو یریږي؟ آیا د تاسو تنخوا به بند شي؟ آیا تاسو به څوک مسجد نه وبسي؟ آیا تاسو ته به د مدرسې چنده نه میلاویږي؟ نه د میلاویږي. پرېږدي دا هېڅ څه ولې تاسو ته مه میلاوي. نور د کیسو بینول پرېږدي، نور د خوبونو بینول پرېږدوي. خلک په ګناه کې مبتلا دي، خلک تباه و برباد شول. تاسو ورباندې اواز نه اوچتوئ. د خلکو به وایي چې بس دا کار ټیک دی. په دې رمضان کې سر عام جیوري کېږي، سر عام ګناه کېږي، خو څوک یې بندولو والا نشته چې دا ګناه بند کړي. تاسو په سوشل میډیا باندې ډېر خلک داسې لیدلي چې مخې ته به یې ګاډي ودرولې وي، موټر یې ودرولې وي، موبایل یې به وي ورسره په لاس کې. وایي راشئ موږ څه په لکې ډرګ کیسه واخلي. 1000 یا 2000 ټیکټ به یې مقرر کړی وي. آیا دا جیوري نه دی؟ دا ګناه نه دی؟ خو بیا هم څوک نشته چې دا بند کړي. سر عام ګناه کېږي. او چې کله سر عام ګناه کېږي نو الله طرف نه به عذابونه راځي، دا عذابونه به عام وي. دا چې وړه ګناه نه دی، د جواري غټه ګناه دی، ګناه کبیره دی او سر عام کېږي. د مسلمانانو په ملک کې کېږي، د مسلمانانو په معاشرې کې کېږي. زما خپل علما کرامو هم ګیلا دی چې په معاشرې کې کم ګناهونه کېږي، په دې باندې تاسو اواز ولې نه اوچتوئ؟ آیا تاسو یریږي؟ آیا د تاسو تنخوا به بند شي؟ آیا تاسو به څوک مسجد نه وبسي؟ آیا تاسو ته به د مدرسې چنده نه میلاویږي؟ نه د میلاویږي. پرېږدي دا هېڅ څه ولې تاسو ته مه میلاویږي. د معاشرې ټول خلک په ګناه کې مبتلا دي. نور د کیسو بینول پرېږدي، نور د خوبونو بینول پرېږدوي. خلک په ګناه کې مبتلا دي، خلک تباه و برباد شول. تاسو ورباندې اواز نه اوچتوئ. د خلکو به وایي چې بس دا کار ټیک دی، دا جایز دی، د دې دومره ګناه نشته. د تاسو په دې بیانونو باندې که خلک خفه کېږي، خدای خفه که، خدای سره خوشحاله مه که چې الله خفه نه وي.